راغلي تاسو کله پاکستان ته تللي اداره ته لږ وایي جای زه چې پاکستان ته تللي وم که نه پېښور ایرپورټ نه نو هلته یې سیم لایک ستا غوندې تاسو هغې هم مو سره لکه فلایټ کې راغلې نو ته خو به هغه نه ته څوم ډېر باندې تللی پاکستان ته بشیر احمد زخیم تاسو په خیر چېرته یې دوبۍ کې یم سے ویلکم ویلکم قطر تا راش صحیح ارمانی علیکم السلام زخم تاسو خیر مگر زلا بندوں دے پاؤں یہ بلکل